پدې فکر ارتال شي مور دراتلونکو 15 وکاله زکاله لپاره څنګه یو اسلامي نظام برقرار ساتلی شو لیکن اسلامي نظام په داس شکل باندې برقرار نه ساتل کېدلی په داس شکل باندې اسلامي نظام برقرار نه ساتل کېدلی چې څوک تعلیم حق پښونه لزنه نه ما چې تعلیم مشر شخص سره تعلیم ته اجازه ورکوي ورنکه ختمه به ورکوي زبدینه پویژم لیکن زه فقط دا وایم چې دا اصلي چې حکومت ته د تعلیم په برخه کې د شوز ستونزه جوړه شوی ده هغه دغه مولانو جوړه کړی ده چې نخپل په شخصي تعلیم کې نخپل په لور تعلیم کې نخپل په بچان باندې تعلیم کې نه پردي پرېږدي ولی فساد پکې دی وي په تعلیم کې خو دا فساد یې لمن ځای سره جوړ یو شی خرابول ډیر زیات اسانه دی لیکن اصلاح کول د ټولو سخت عمل دی د ټولو سخت عمل دی چې یو شی ته جوړی اصلاح کړي لیکن یو شی خرابول ډیر اسانه عمل دی پس په خدای باور کوي زه بولدک باندې تیر سوم زه پر بولدک باندې تیر سوم د الله په ذات باور کوي چې دوه بي ذاتي چې د افغانانو شو د سر کیږي په بعد از مکه د کور پر سر د انسانانو سر کیږي دا یو ډیر جدونکي حالت او ټول شی چې دی د علاج لپاره دی پاکستان دا به ډیر جدونکي حالت وي یو بد بوی یو بیزتی بوی یو اسلام خلاف عمل بوی کدا چې ته په افغانستان کې په شش شکل مکتب ولري په شش حجاب کې مکتب ولري په شش حجاب کې پونتون ولري او ستا لور خور مور زما لور خور مور زی ستا د شز علاج کوي ستا د شز علاج کوي ستا شز د درس ورکي زما شز د درس ورکي کدا بد په تر بد حالت وي او بل د داش د شز تعلیم زیدان دا په نړیواله کچه باندې دا یو لکه نعوذ بالله نعوذ بالله نعوذ بالله دې مسجد لکه په اسلام کې ځار کان چې دي دا د شز تعلیم یا د شز حقوق په نړیواله کچه باندې دا یو رکن د ارکان څخه دي نړیواله دي د نړیوال د ډیرو کندرکان سره مته د دې پر ځای چې د غصې د درد او قهر تعامل وکړو کولی شو په ډیر تعاطف عمل ورسره وکړو کولی شو په ډیر شرعي عمل ورسره وکړو کولی شو په ډیر چالاکي عمل ورسره وکړو هم د شته تعلیم کې هم کولی شو چې د نړیوال د فشار ځان خلاص کړي موږ تاسو دا زموږ تاسو کمزوري تر دې حده پیل شد چې موږ د کابل بانک پیسې باندې موږ د ساده خپلې پیسې بل ملک نه سلی لري پرواز نشه کولی د شابه اجازه او تجارت نشه کولی شو ځانځي نشه کولی دا د مسلمانانو